किस चीज की तरफ देखो, बोलो बोलो किस चीज की तरफ देखो। और सदर तवायम बस का o sapur de Facebook o Facebook tadı katıl o 19 tarih bandı de book tavgura tavajjo sapur de Facebook wala ve khuzan lag book wala jor ka book ke study da taraki pa book ke da tavajjo nadar cha khpal ta ke kalam zama ta ke kalam sa che de tavajjo zamung ne shara ke tabligh wala amir sahib de da amir sahib ta ke kalam de aga ka che number bayani o bayan kai na gawi a اگر وہ کامیابی اللہ پر دین کے خدا اللہ برازی کو گش بکو تعلیم بکو شبی جمعہ شبی اتوار لبزو زورتم امیر سے پدی او باند خلق ہم چارج کے اوزان ہم چارج کے نظر چا خپل تا کہ کلام دیو کہ امیر سے او کہ ندا دا تا کہ کلام دیو گناہ ندا زما تا کہ کلام سے شہ دے سوک جو ہے ڈیر ڈیر ہوئی دا چا تا کہ کلام چدی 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 اور سوک چکم دے ہوئی توجہ اور قائد جمعیت قائد ملت اسلامیہ قائد انقلاب مولانا فضل الرحمن صاحب تکے کلام چالا ورزی زبا مخوخ شما ہاں ہاں پختو کی سنگ ہوئی بلا پختو کی ہوئی ٹک دا ستا جملہ ٹک دا چا ہوئی ہے ٹک دا نا نا دا بایو پختو کی ہوئی ہے کنا نا بھائی ہاں دا وای سنگا زمارونو وای کنا وای دار چخپل تا کہ کلامی او زمون دا نوجوانن اخناب چیئرمین دا تا کہ کلام دی ہا ہا دا چا دی وای دا چا دی وای نو تقریبا دا ہر چا تا کہ کلام شتا نور چا تا چا سو نه زما دا توجہ دې سنی غنی غکړي هر سړی ابر ثوابه کې پروګرام مو نمخ کې گاډي روانو دا ریشکه به تیز رفتار هغه کې زنان ناسمه ته خیال نو دې ګنمن راته وي و یا زنان نس کې یو زنان بل ته دا چل کې یا توجہ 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 خو کو سټوډنټان دي د سکول کالج یونیورسيټي توجہ کو پروفیسوران ټیچران دي کټره په کول دي هغه مخ کې سرازه مخ کې دغه کې زما بیان دلته بنیر ته کم ځو چینا کی چینا کی اچک پوس کی ادری دا کسان ولاړو زمونږ دا خیبر پختونخوا دا پولیس دلیر بہادر جانباز سیکورٹی باندې کم کسان چې ڈیوٹی ته ولاړو نه کسان ولاړو لک سیټ ته موبایل مو سره ڈیوٹی په دوران کیسه پار چاغو سکیږم موبایل یوز کول بہرحال نه ما ورته وی ویم ڈیوٹی په توجه سره کوي ما ته خو یو توجه ته بيځه توجه نه په هر دار چې خپل ته کې کلام زما ته کې کلام سشه دی ایا سړی په بیان کې چې کم دی ډیر ډیر وی چاله دړک زما دې توجه ډیر ل دړکړي او دې بازو کې خبا قاعده خارخ لګولې زه ورته ځان ل برنال واخلې چرته زیات نشي نو چا ورته وی چې بیان تقریر کوا خدا چې کم دی مو آیا هغه ورته وی کڅوک می سر د تنی غوس کی چې کم دی کڅوک می سر د تنی غوس کی چې کم دی واو بنړه ما د چې کم دی نه چې کم دی به هر حال د ټولو توجه غواړم رب کائنات د تمام کائنات د انسانان د پاره د انبیاو سلسله وګرځول ادم سے لیکر رحمت عالم تک 1,24,000 کم و بیش انبیاء علیہ الصلات و تسلیمات اللہ دنیا تراو لے گل دا انبیاء و نبات بیا دا انبیاء وارثان تر قیامت دا ورز پوری اللہ تعالیٰ دا انسانانو دا دنیا و دا اخرت دا کامیابی دا پارا اللہ تعالیٰ پا دی امت مسلم کی دا علماء و انتخاب حکم اور سنچ دی کائنات کیوں گر دا ساؤن مکسچر مشین دلتا موجود دی پا دی مشین کی مختلف پرزی دی دا ہر پرزی خپل کردار دی پا دی کائنات کی دا علماء خپل کردار دی دا دیوال دی بلا خخت لگی دی دی دیکھ یو خخت پالتو ندا یو خخت سائد ندا زیادی سوائی ندا پا دی دیوال کی ہر خخت خپل کردار لدی پا دی کائنات کی دا علماء خپل کردار دی اور بیا پا علماء کی دا علماء دیوبند خپل کردار دی پا ہر میدان کی دا باطن مقابلہ کا چاکڑی دا علماء دیوبند د
دیوبندی که قادیانی را پورته شوی دی امیر شریعت تحریک ختم نبوت سید عطا الله شاہ بخاری رحمه الله رحمتا واسعه دا ختم نبوت دا قیدی دا دپا دا پارا میدان کے اخلاق دی اور رسم و رواجون ختم دا پارا بانی تبلیغ جماعت مولا الیاس کان دہلوی رحمت اللہ علیہ امت مسلمتا سنت متعارف کرو دا پیغمبر سنتو کی خیر دی دا پیغمبر اتباع کی خیر دی شریعتم نن اگورا کدا خبر دا شریعت تا علماء دیوبند دا شریعت دی پام کئی علماء دیوبند دا طریقت دی پام کئی علماء دیوبند دا ختم نبوت دی پام کئی اور ہر میدان کی کدا سیاست میدان دی ہاں زمونگ دا علماء دیوبند سیاست مونگ سیاست دا عبادت پنیت دی سیاست زمونگ دا علماء عبادت دی سیاست عبادت دی وہ ہے سیاست وہ ہے سیاست زمان دا دیوبند سیاست عبادت عبادت او تاسو په سوشل میډیا باندې ما بیان کتلی زوایم څنګه چې مونږ تلاوت ذکر حج عمره صدقه او خیرات جهاد او تبلیغ عبادت دی دغه شانتی واده نکاح عبادت دی واده وای واده چا چې نه دی کړی هغه خوشحاله شو خو دې نور له خلق پوخ کړی دی توجه وای واده عبادت دی واده واده نچی واده عبادت تی عبادت کی گانا بجن دنگ دنگ گلو کرن پنگ کرن ادا کرن مس مردان را وصل پکار دی عبادت کی دمان گلو کرن پکار دی باہر حال دا شانتی سیاستن عبادت تی ندا زہران پا دیم سخل کوئی وی مولیان پا سیاست سکی زد دی مرگرتیا کم بے شک زمائی مولیان پا سیاست سکی اصل کی دادا دی عوام پا علماء حسن زلان دی مولی سے دا عوام پا استرا کی سیاست دروغ ہوتا ہوئی د عوامو په اصطلاح کې سیاست دوکې ته وایي نه دوی چې د علماو دوکې سره درو دغه د پښتنو خپل کوډ ورځ دی چې چا سره څه چل کوي نو کله کله وایي وایي ګوته مې ورسره وکړه پاو کې مې دله ووهو سیاست کې مې دله ووهو دا زموږ د پښتنو کوډ ورځ دی نه پښتانه سیاست دوکې ته او دروغو ته وایي زه حیران پدیم چې په یو ملک کې اجلاګان ادریدي شي سیاست کولی شي ډمان سیاست کولی شي دا د پیغمبر د مصلی وارثان علما سیاست کولی شي کنه شي کولی سر خوځوي چې په کوم د کار نه دا کولی شي کنه شي کولی دی وجه نه هر میدان کې عالم ضروری دی او د عالم مرګرتیا ضروری ده اور تا چې په موږ کې په جمعات کې په امام باندې اعتماد وک او موږ د پاره مصلی د پاره تا د یو صحیح انسان پہچان وک او دې درو مالا هر ځکه علماء د علماء مرګری په کار دی علماء سره مرګرتیا د علماء مرګر سره مر کړیا اور جمعیت علماء اسلام پاکستان کې ان شاء الله انقلاب را روان دی کني ورشه د مولا عمر د مریدان نه تپوس وک دا سپین بیرغ او دا برګ بیرغ دا به لهراوی ان شاء الله په وایټ هاوس باندې ان شاء الله العزیز اگر اس نيزه نور خبره دا نصیحت نه پاتې ده ولاقل تکبیه الاشاره ولک مثل کوتک ولور زه صرف نصیحت نه کوم او نه صرف په سوشل میډیا باندې مذمت کوم چې مذمت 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 زه صرف مذمت والے نه زه د دې بازو بازو بیا مرمت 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 کوم کني ورته د ډبل زیرو خبر دی واخله توجه دی وجنا مونږ تاسو ځان بدل کو مونږ د صحیح خلکو اور صدق کلی سنم دی باج گٹا باج گٹا دادا باج گٹے پخر دے دا پرزن دے ستا دا دے کری نکنن اطراب نا مختلف زیم نا خلق ولاری خود دا کری نکا ستا دا مشرے دا پارا سوک ولار دی نو سوک دے او آئے سوک دے پہنچے تا واس سوک دے دا ستا خورے دے تا مامائے دا ستا روار دے تو درے دا ستا اولاد دے دا ستا بچے دے دا ستا مستقبل دے دا زمان مستقبل دے او دا سی نوجوان میدان کے ادری کی دا سے قیادت کو کی چی مرداری ختم شی پلیتی ختم شی منشیات ختم شی چرس پورر ختم شی نوجوان نسل زما ایڈوکیشن محفوظ شی سکول محفوظ شی کالج محفوظ شی یونیورسٹی محفوظ شی ماں پاکستان کی دا 13 دسمبر نواخلی نن دا دے 5 دسمبر دی ماں مسجد مدرسے مرکز خان کا سرے سرے ماں دا ایڈوکیشن دفاع کری ماں دا سکول دفاع کری ماں دا کالج ماں دا یونیورسٹی دپا کړی ما د منشیاتو د آیس د 400 د پورو مخالفت کړی ما د بی ای مخالفت کړی توجه
اور چکستا تعلقم ایجوکیشن سره دی زما تعلقم ایجوکیشن سره دی توجہ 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 زدا پزس کورس منم توجہ پختونا زدا کیمسٹری کورس منم زدا بایولوجی کورس منم زدا سائنس سر ٹیکنالوجی کورس منم پخم قران کورس منم پخم حدیث کورس منم پاک آرمی ٹریننگ کورس منما خیبر پختونخوا پولیس کورس منما منما دا ختم نبوت کورس منما منما خب خیبر پختونخوا کی دا باجو کورسونا نمنما زده باجو کورسونا نمنم توجہ زما دا سکول دا پریمری زما دا میڈل زما دا ہائی دا سٹوڈنٹ توجہ زما دا نوجوان نسل نوایا دمان جوڑوے زما د دې سکول کالج سټوډنټانو دمان جوړوي نه جوړو د لاس په اشارو سرداسه پکې راته باجو والا ښکاری جوړوي زما د مستقبل نه دمان جوړوي زما د مستقبل نه ګلوکاران جوړوي قانون والا جوړوي ایو سړی را پاسې وی باجب ورته زخم مې ماته خو نن پته ولګته د باجو پروفیسوري ته به زما مستقبل ته باجی ښه تب زمان مستقبل تا شپیلیخ ہے زمان مستقبل تا سائنس اخیا ٹکنالوجی اخیا میڈیکل اخیا ڈاکٹری اخیا قرآن ورطا اخیا حدیث ورطا اخیا شریعت و طریقت ورطا اخیا ختم نبوت ورطا اخیا زمان مستقبل تا ختم نبوت نا خبر کا بیائی مہور کسوک داوی چتا خو زمان مشر یاد زده دی سٹیج دا جمعیت علماء اسلام دی زموار سٹیج نا سلام کم اے این پی تا سلام کم مسلم لیگ تا سلام کم پی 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 تا سلام کم پی تی آئی تا سلام کم سلام کم خو خراب پار چاکشتا او ای خو خراب این پی کم خو خراب پا پی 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 کم خو خراب مسلم لیگ کم خو خراب اور پی ٹی آئی کم خو خراب پمولیانو کې مخاو خراب دا بر اثر منی خبري بس پینس منی کو خو خراب پارچا کشتا خو خراب پارچا کشتا یو ځکه د پوریان تشری پرمو نو دو مولیان صاحبان روانو توجه ایو مولا سه په پوریانو سلام وک ایو پوری بل ته چې الا مولیانو کې خو مسلمانان شتخه نو خو خراب پارچا کشتا نه لہذا کستا په پاټه کې یو کس غلطی زما پاټه کې غلطی زړه غلط مرګر نیم زړه اور کڅوک پدې خپښې چې مفتي صاحب د باجو دا خبره دی وکړه خدای نه کړو دا خو تاسو ما زپ ما پارٹی نه یاد کړی زه د مستقبل بقا غواړم زه نوجوان نسل ایجوکیټډ غواړم ګریجویټ غواړم تعلیم یافته غواړم مستقبل روشن غواړم زما د پاکستان مستقبل